نن زما زما د نوجوان ایمان ته چې تلې لګي دا صرف د دې د وجنا چې د الله د نیکانو بندگانو سره نفرت ساتي. او یاد ساتئ نن په معاشره کې د ټول نه کمزوري طبقه د ټول نه مظلومه طبقه دا علما دي. دا علما دارا د خلکو کنزل دی علما ته خلکو سپورې ستدي ویلې. دا علما سار جمع نه روزي چې د بل قوم ته امامت کوما. دا علما له خلکو په ګولو غلبین غلبین کړ. دا علما درس ته مشکات ورکی استاد ناستې رې د مشکات نسخو باندې اور ولګېدو. زما دا علما د درس په دوران کې خلکو شهیدان کړل. د دې علما وخت چې کوم نه خلکو راغونډ کړلې د طالب سر د تنی نه جدا شو د طالبانو قربانۍ د طالبانو وینو باندې د جماعت ځمکه رنګینه شولا د جماعت دیوال پر رنګین شو د جماعت چت پورې د طالب بڑی بڑی بوټی وخی ان خطلې. دا د مدرسی استاد بم مظلوم نه دا د مدرسی کتاب بم مظلوم نه د مشکات نسخی میں پویر طالب رنگ شولے د جلالین په نسخو میں اور ولګی دو د طالبانو پټکی میں سوری سوری شو د طالبانو په ازار میں اوشتی دو د طالبانو پټکی او ټوپای سوری شولے. استاد پودر دی دو شاگرد پودر دی دو د مشکات نسخی اوس وسی دی د جلالین نسخی اوس وسی دی جماعت پویر باندې سور شو دیوال پویر رنگین شو چپ پسی وخوان خطلے دا دی طالبانو دا مسلم اور اسطول دنیا سیکھ للا. لیکن بیم دا چا پدی طالب او پدی مسجد پدی امام او دا مدرسی پا استاز لکھوب نشو چا سلان میں خوک شد منگ سچانے دی جڑ لی قرآن میں مسلوم دے خلکو میں دا قرآن دا پاس غٹو دا سماتی اکڑل خلکو میں قرآن پا چھڑو ہو مولای مالا پا چھڑو ہو طالب من پا چھڑو ہو آلے شو د طالب نے کمیس و پرتوک خلکو ویستل سپیا پی عرم کر. او زمان سے دا خبری تاسو پی جنے زمان دا طالب پوینا باندی جماعت رنگین شو زمان دا مدرسی پا طالب باندی چا اون جڑل چا خبگان اونکو دا مدرسی استاد باندی چا اون جڑل چا خبگان اونکو قرآن میں ٹوٹا ٹوٹا شو دا دی بالا مانے پسمکا یو رس میں قرآن کریم خلکو رواغستو ویش لو بلو رس صورت حسین پانے پانے کو دا رسال پور پسمکا میں قرآن دا لختین روچت کو دا باڑی باڑی پسمکا میں قرآن دا پاس خلکو دا سماتی اکرل زد چا دا پارا ہو جاڑم زد المانے کی نا پروچ چکم پانے پانے کتاب دے قرآن مقدس دا دی دا پارا ہو جاڑم کہ دا قرآن دا استاز چی خودون کہہ دے دا قرآن دا دا استاز دا پارا ہو جاڑم کہ قرآن دا کون کے طالب دے دا دا پارا ہو جاڑم ماں سر خسوک نجاڑی سوکا مانی نخبہ کی گی سوکا سر نجاڑی